السلام علیکم، ویلکم بیک ٹو دا نیو پارٹ پارٹ 23 او قسم په خدای چې تاسو یقین کوئ کنه پارٹ 23 ماده ته ریډی کړو صرف اپلوډ کړې مې نو او چې زه یو ورځ دوه اکوډ غټک ته لاړم چیرالم شی مې سو پارٹ 23 مکمل ټولې ویډیوګانې پکې ډیلیټ شوې کومې مې راځم کړې فائنل ویډیو مې ډیلیټ بهرحال دا چې کومې ویډیو لاړې وي اوس مې چې کوم دې نورې ویډیو راولې کې نو هغه د پر ډیر معذرت کوم راځي چې اول کلیپ ګورو چې شای دی صرف لیجنڈ سمجھ سکتے ہیں ہم، باقی میں کچھ نہیں کہوں گا، صرف لیجنڈ پی پوئیے گی لیجنڈ وہ ایشوے استاذ تا خود سارا داسی را ٹیپر کتا او برا کاؤ کار دیٹا کونہ گرا کتا ٹیپر دیکھو استاذ دا دیوال دا سر را کوک شوی نا دی تو دا پا اکا ٹیپر نیگی گی گنا چا تا زمانا پا مرد پٹی تا ہوئیش تو استاذ اس پاس کاؤ اس بس کاؤ اس دالے کولی گا جر بازار نا نمی راڑی نو داو کلال شری پٹی کیو گورا گولے دا بازار را بانے نمی راڑی پاس شبا خواہ ویشتو لے مانا نمی او سے پا ما بانے راڑی ہوں ورشا زه دې پټي کې کوو درنګ سال دا دیواله باندې نس کوړې 18 پلس لیکلی اٹ مینز چې 18 پلس خیال وکي ښا اردو کې دې زما په خیال خیر دې مزه کبي ہے ایک بندہ ہوتا ہے بھولا اب ہوتا دبلا پتلا ہے نام سے بھولا ہوتا ہے لیکن اس کو جو قدرت نے ہتھیار دیا وہ ہوتا ہے نا وہ پورا سٹنگر میزائل ہوتا ہے تو اب اس بندے نے جو ہے نا گاؤں کی ساری عورتوں کو راضی رکھا ہوا ہوتا ہے ساری خوش ہوتی ہیں بھولے سے اچانک خبر آتی ہے جی کہ بھولے کو ہو گیا کینسر اب جب عورتوں کو پتہ لگتا ہے بھولے کو کینسر ہو گیا ہے تو ساری ڈاکٹر کے پاس جاتی ہیں ڈاکٹر کو کوئی زیور بیچ رہی ہے کوئی کہہ رہی ہے جتنے پیسے چاہیے بتاؤ بس بھولے کو نا زندہ بچا لو بولا جاتا ہے مر اب ڈاکٹر جب آگے بتاتا ہے کہ جی بھولا تو ٹنڈ ہو گیا ہے عورتیں صحیح اس کو کٹتی ہیں ڈاکٹر کو جب کٹ کھا کے واپس گھر آتے تو منہ سوجا ہوا آنکھوں سے خون آ رہا ہے تو ہونٹوں سے خون آ رہا ہے بیوی کہتی ہے کہ آپ کو کیا ہو گیا کیا ہوا یہ کیا ہوا کہتے ہیں کیا ہونا تھا بس ایک مریض آیا مریض کو کینسر تھا سارے گاؤں والی عورتیں کہہ رہی تھی بچاؤ بچاؤ میں کیسے بچا تو وہ مر گیا تو کہتی کون تھا کہتے بھولا کہتی بھولا مر گیا دچی چیز کی اللہ کرا تھا پتہ چلتا چار سی سے بھی دیوی کنا چکلا سودا راوڑم او پلار رات او وای چی نور پیسی دی سکڑے مطلب ما خوب خوڑلی خا زور تسوی ما خواب تم بدو مکس نیان دار دغت خزی تا سپا گتو با گتو باندی تاسو سرش ابرارا اباسین سے وای چی حل دا ویل نہ دی قوتا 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 مال دا حسن دس پرلین انتخاب راکڑا مال دا حسن دس پرلین انتخاب راکڑا یوش پیلے راکڑا او بل را لرباب راکڑا او بل شیر دے بگی جے اس دا یادونو دا موسم لسور انگار راکلم لگ غندی زیر را لپا سوری دا نقاب راکڑا بیا خوش آتا کو او دا کلی خلق را تا ټول په تماشا ولاړ دی وای چې د کلی خلک راته ټول په تماشا ولاړ دی سور لازمی نه دی خو پاسه یو ګلاب راکړه دو چار څه شپې را چکر شه کنه انګلیش از دغه ها هلو سلام وعلیکم السلام وات از یور نیم تاسو نوم دی د تا نوم څه دی زما نوم بخت رحمان آی ام گریټ زخیم زخیم I'm outside. The Bahariam. The Bahariam. What time is it?
څه ټایم 700 بجې دي ما ته څه پته ده Where are you? Chhota ye. Chhota ye. Swat ke rora. What are you doing? Sikar ke. Sikar kawe. What do you want? Sikware. Sikware. Wala. Do you know? The pohege? Na. Na. Can I do? The coalition. The coalition. Ow. Can I go? تم لارشم خ انگلیش پیس دکې کدینې چایز دکو دی غری سره سم پرنګ شه ګور دکې سوال د ګور چې کم سوال دی کې هم جواب دی را کړلو لکه بده چور تم سم شه 15000 افغانۍ جایزه ده 15000 افغانۍ پیسې ورکې کچره سوال جواب سوال سمره کنفیوژن دی ګورې آسانه پختنه آسانه دوستان زه دې نه پختنه کم که سم جواب را کوم څو جایزه در کوم 15000 افغانۍ صحیح شولا ستړي مشه د احمد پلار 2000 من لري دی د احمد پلار 2000 من لري زه نوم یې میرویس دی بل زه نوم یې هلو میروی او یو احمد آسانه پختنه ده ګوره د احمد پلار دوه زمن لري احمد میرویس قبل زینو می شه میرویس احمد نظر ک کني ټول تا شي خورم سړی اوټ دی ولا کر زه کې نه سې و ها څه ځا کوم کوم دی خبر اوه زه به سن نوم به چی نه سې بل نه مو زه هو نظر ک څه دا ډاکټر دا ته څه زمن لري زه فازه له خدای دا احمد دی مال خدای دی دري زمن فکر وکړه دوه زمن لري زمنونه نمونه دي شي دي یو جاهد یو مجاهد یو امید ها یو مجاهد یو امید یو جاهد یو مجاهد یو امید فکر وکړه دوه زمن لري ها اوس پښتنه درنه کم د مجاهد د پلار دوه زمن دي دی وزن نوم یو امید دی بل زوینه مت شي مجاهد د احمد پلار څو زمن دي دوه دی وزن نوم میرویس دی بل زوینه مت شي دی احمد احمد گاڑ وڑ مل نور آسان پختنه نو شو جا ولا بوس احمد احمد بل وای محمود څنګه ماتاب دنه جی دون آسان کوشن خو کنفیوز کړي غریب سر د خلاص ولا بوس احمد صحیح ولا جایزه ده وګټلا اصل کې دا د سوال پیسو یو ورکول مطلب دا سړی سوچ نشي چې مال خو چا مفت پیسې راګي دا د سوال اسی وته ورکی چې یار په دې سوال جواب راک پیسې درکوم پیسې ورکول مقصد سوال نو واخله زر 2000 دمدم 3000 څلور زر 5000 خدای به کورت سودا واخلې او په ژوند کې لوړ جوړ د ټولو انسانانو شته دي د چې تاسو پښتنه ته سم جواب راکو د جایزه باندې ګورې دا یې جایزه ده ډیر ښه ایډیا لا پاسه پرخه ده باندې اور دی او او دا د یخ نه زور دی او ته ورشه لکه زما خپل کور دی واه دا ټاپا هلو سلیمو تو کہاں کہاں گئی تھی اور سنا سلیمو تو کہاں کہاں گئی تھی واہ واہ مڑی پیرا نکل گئی دا غلط کار دی چتا ول ها دی لک به معافی مرسته وخته معافی غواړم ما نه غلط کام کیته دی اسی وټان نه بنه وټان ز غټ سړی ستا برابر بچی دی خو سړی بس پکت سړی ارا ته وځه تاسو نو زما جی واړه نوم دی او جی واړه د کمزې ز ثواب دی لکه ما چرته پهلم لیدل یو یار ته درې دی ولې نشه رات زما رګون هم تخني تاب ویډیو باندې میټل ریاکشن کړی دا غته څه وي څه کړی میټل میټل کسره میټل مینټل مینټل ستاندیم
زمونگا خستر اور مینٹل زمون کو ویڈیو گان تو سلا ریکشن کے ہم کو تارا سپورٹ در کرے زم سے تم کو الٹا سپورٹ رہا ریکشن سے تو وی پسلا ٹو کا تلی دا سپورٹ کرے سپورٹ کرے میرا والا دا یار کاکا ہاں جی وہ 2024 شروع شو ہاں 2024 شروع شو کال بیگارش پہ بدل شوی دے ہاں دا غریبانان دی 2024 سغم دزی یار سنو غیران دی وی کده چرته خودکش شوی دی و 2040 شروع شو 2030 ختم شو و دا غریبانان بس پدی کی سوز نه پیګ بس و سونه مینوال چې ټولو ته د نوې کال مبارک شي دا به تو وین د نوې کال مبارک شه د ټولو خیر مبارک ما یې به تم وته و چشکی نه دا چې خادت دی وای چې نه دا خادت وہ جو بڑھنے پہ تم لوگ لگے ہوئے تھے نا قسم بہت ان کو میرے خاندان دی پتہ نہ دیجیے کہ ہوگی داز ایسے داز ہے دا بو سنگرا ہو جی سڑیا دی سر بو سکو دا تا تک سخا رخت ودا چھ دن نہ شوی دل دو گز گیر شو ما کو بار دس گیر شو دل دن ما جڑ بندی گل ما جڑ بندی دی بو دی بو سنگرا ہو جی او چھ دن شوی دی را وتے بم شی کنا رو دے وہ سڑے کنفیوز دے دل بو ڈائریکٹ ما ہارٹ اٹیک ناٹ ہارٹ اٹیک ہارٹ اٹیک بم شی تو یہ ورنا اس کو کہتے ہیں دکھائیں جی فارم ہاؤس جو ہے اس کو کہتے ہیں یہ ورنا ہوتے ہیں دا گورا خا دا غلطی خیم ہے دا چکم کلی نہیں ہو رہی تھی کہنا دا بلا لگ دے گورا گورا دا کترے والا دے لگوتی ور اڑی کنا او دا کیلو والا وہی سو گورا ہوتا ہے کتورا فیلڈر آتا ویر چا گیا تور پروگرام وڑ گیا پروگرام تو وڑ گیا رہنے سر کے ہوتا پتے کا وہی بڑا گانو قبر کی بھی خفی دی ادا خوان کی پتے کا دستر پتے کا وز گوری جی اے فور ایپل بی فور بال سی فور وز دا ٹو گورا ہوتا ہاں اے فور الگ سما کھلا ہوا تھا بی فور بڑوا سی فور کیا کہہ رہتا ہوں ڈی فور ڈرتا ای فور ایس تا پا خزا باندی دا سپین خاندہ پا چونے ہوں مانڈم ایف فور فک یو ٹو جی فور گل مارا ایچ فور دیزے کی خوگی جی یار ای لکا جے فور جو چار سا شپیر را چکار شکار کے فور ایل فور ایم فور ٹی فور توجہ نا دخرا کا کھینو یو فور بی فور بولے تڑم دی پالو سے پلو ڈبلیو فور ایکس فور ظالم وائی فور یہ تو خودی خاطر تو گورو دی جولے تو گورے جیٹ فور زبو شیخ دے ریڈی روم مر دے دیر کا یار دیر کا ایڈیٹنگ کرے دیر امید لرم تاسو به پارت 23 خوښی یو ځل بیا بخنه غواړم ځکه چې ما یو ځل پارت جوړ کړی خو ما اپلوډ کړی نه 23 پارت نو اگر نه ډیډر شي په پیسې کې پته نه خدای ولی وسو کو چا سره بچا غړي بهرحال بیا هم وکړو امید لرم تاسو به خوښ کړی او مړه دا 100 کې ولی نه پوره کی زوی مجه بس دا 100 کې جل پوره کو چا اکثر چې ملکان دي کنه تاسو بغیر سبسکرایب ګورین ولکه نو چې تاسو ولته لایک کوي شي کمنټ کوي شي نو لوګو ته برکه ولته سبسکرایب بٹن دا هم وایي دیکھ سو گران تھا اور 100 کے سبسکرائب نہ بعد بم یوٹیوب باندھ ہم دا پب جی موبائل لائیو کو دا شی زر پورا کے کنیا ملاوی گی او بلے ویڈیو سر خپل زان ڈیر خیال سے تے دخدائی پامان